ستا دنازونو اداګانو لګي ستا دنازونو اداګانو لګي ستا دنری نری خندا به وشم او د جننا زکه مزیا خلمچی زت شوتل نیم چې بیا به وشم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات نیک هلی احترامات او سلامونه می منی ستا سرور ستا ملګری په زلود ساحل یم او دا ټیم راغلی او باغیناران ته چې ډیر مشهور یو ځای په دې کې ډیر زیات ګنټ پیر ملګری راټول شوی دی دی څوم څه خبرې وکړو انو په دې ټیم را سره ملګری ولال دی د دینو سپوختنی کو السلام علیکم و علیکم سلام څنګه چلې ملګری اسد نوم دی د کم ځای نه تشوین احمد می نام نوم دی خجی دارا تو وای چې 14 اگست دی په دې ورځ باندې زمون ملک پاکستان آزاد شوی دی نو څه می سپورت په کار دي چې مونږ دا هندوانو نه مونږ آزاد ملک ځان ته واخیستلو اوس په کار دي چې مونږ دا هغه قربانیانو ملاتړی وکړو بیگم ته سنگار کوي سامان خلاصوي راغله هندارې ته لکلی په خمران خلاصوي چې صدا دروغو دلیلونه دې را مخې ته کړل اړې کیسې سره په مکر خان دی ځان خلاصوي او په مینتون کې به هوا دومره آسان هم نه دی یا به ټټر ورته وهي یا بګریوان ډېره زیاته مننه قدرمن شو خوشحاله اوسو مونږ په دې موقع را سره یو مشر هم ولاړ دی د دې سره هم څه خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام مشر څه دې نوم دی د کوم ځای سره تعلق زما اکمل جب نامه ده او زه د صوابۍ سره تعلق لرم صوابۍ سره تعلق لرم ماشاءالله تاسو خو هم ډېر لری ځای نه راغلي وي دا راته وایي چې په دې ورځ باندې زمونږ ملک آزاد شوی دی څه میسج به ورکوم بس زه خدا میسج عوامو ته ورکوم چې دا زمونږ د خوشحالۍ ورځ ده او چې دا خوشحالي مونږ برقرار ساتو هر کال او په دې ډېره ګرمۍ کې دا زمونږ د خلک ډېر په جوش سره راځي او دا خپل خوشحالي مناوي لکه نن سبا ډېره زیاته ګرمي ده بیا هم دا خلک ډېر په دغه سره اتفاق سره او ډېر په جوش سره راغلي دي پارکونو ته ګرځي مننه قدرمن شي خوشحاله شي یو بل ملګری را سره هم ولاړ دی بریت ایم پریخی پار حال یری گفتی هم زکه چنن سبا خو هغه چا خبر دی ته کول واله لو به هم ډیر راوتی دي خو پار حال الله دی خیر وکي خبر ور سره کو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورور د کوم ځای سم نوم دی د کوم ځای سره تعلق نوم می بلال له يم د بڑبیر بڑبیر سره تعلق ساتم خجی دا راته وي چې په دې ورځ باندې زمون ملک آزاد شوی دی نو څه میسج به ورکو یا وامه یاره بس د خوشاله ورځ او خوشالي کول پکار دی فوش وی کنه د خوشاله ورځ ملک آزاد شوی دی بس چې سمره خوشحالي کیږي چې ما غمرو کوم دا راته وای ورور چې د خوشحالي ورځ ده کنه د ټول ملک ځات شو زمونږ ټول یو خوشحالي ده بای چار څوک یو مانتي نو په دې موقع باندې بس شیر څه ټپا دا ومره وی کله وخت را نه خپوي کله بخت را نه خپوي کله وخت را نه خپوي کله بخت را نه خپوي چې رښتیا خبرو کوم خلک سخر نه خپوي یاره او سرګټو مزه وکي د هر چا په شوندو کې دي سرګټو مزه وکي د هر چا په شوندو کې دي کاش چې د سرګټو د آشنا په شوندو کې وي ډیر زیات مننه ورور قدرمن قدرمن یو بل ملګری را سره هم په دې موقع باندې ولاړ دي دې سره هم یو څو خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام خیر ورور جان سم نوم دی او د کم ځای سره تعلق لري زمانم وهاب جان دی د پندو سره تعلق لرونکی خا د پندونه راغلی وي ماشاءالله ډیره ښه خبره ده ځکه چې په دې ورځ باندې زمونږ ملک آزاد شوی دی نو باید چې خوشحالي وکړو په متفقه سره په دې کې غریب او مالدار او دا قصې پکې نه وي کنه ځکه چې زمونږ د ټولو ملک دی چا د پلار خو نه دی کنه چا د پلار دی بس مونږ خو په آزادۍ سره د الله تعالی نه ډیر شکر ادا کوو چې مونږ یو بیل ملک راکو د انګریزانو نه اخلاص کو او زه ما عوامو ته دا میسج دی چې تاسو هر کال په 14 اگست په ورځ راځي بل خوشحالي ما نه وای چې د انګریزان په خپه کې چې تاسو مسلمانانو کوم داسې جذباتي خلک شته چې په خپل وطن باندې په خپل ملک باندې غیرت کوي او د سر قربانولو والا دي پاکستان 14 اگست 1947 کې آزاد شوی دی د انګریزانو نه د انډیا او د بنگلاديش د درې وړو یو ملک بارک صغیر د زمونږ مونږ د الله تعالی اوس یو توپیک راکو چې دا زمونږ ته بیل خپل پاکستان راکو خاجي هر ډیر مننه ورو Oh,
قدرمند اوسر تاسو ولیدل چې ډیر زیات خوشحالي ده ډیر زیات خلق راغلي دي دلل دل زین راغلي دغه ګډاګان هم تاسو کتل چې خلق به هډیږي هم یو محفل را جوړ کړي دي نو په دې ټیم کې زمونږ دا پروګرام اختتام ترسي موږ دعاګانو کې یاد ساتي بلی الله وسوار الحمدلله